د قیامت علامه خانقاه او مسجد نبوي یو ځل بیا په مکمل توګه باندې بند کړی شوی دی. په سعودي عرب کې د وایرس یعنی دغه وبا چې په ټوله نړۍ کې خوره شوې ده، د هغې له وجې نه د مسجدونو او ښارونو له بندېدو نه وروسته مسجد حرام او مسجد نبوي اندروني او بیرونی حصه هم د 15 وخت منځونو او د جمعې د مانځه لپاره په مکمل توګه باندې بند کړی شوې ده او په دې باندې پابندي لګېدلې ده. د قطر نشریاتي ادارې الجزیره په خپل یو رپورټ کې ویلي دي چې په مکه مکرمه کې خانقاه او مدینه منوره کې مسجد نبوي کې په منځونو باندې د جمع کولو سره پابندي لګېدلې ده، چې د دې له مخې به په مسجد نبوي او مسجد الحرام کې دننه د جمعې مونځ هم نه کېږي او د منګزارو داخله ممنوع شوې ده. اوس مهال په مسجد الحرام او مسجد نبوي کې انتظامیه او سکیورټي اهلکارو او د محکمې صحت په هدایت باندې عمل کړی دی او د مسجدونو دروازې تړلې دي، خو یو څو ذمهوارو کسانو ته اجازه شته چې مسجد ته دننه لاړ شي. د مسجد الحرام په بیرونی حصہ کې چې یو سکوئر دی، هلته هم په منګزارو باندې پابندي لګېدلې ده. د دې نه وړاندې هم د تیرې هفتې په شروع کې په سعودي عربستان کې په مسجد الحرام او مسجد نبوي نه علاوه په نورو ټولو جوماتونو کې په مونځ کولو باندې پابندي لګېدلې وه، خو بیا هم د یو څو جوماتونو نه به اذانونه کېدل. خو اوس په مسجد الحرام او مسجد نبوي کې هم پابندي ولګېدله. د یادولو وړ ده چې په سعودي عرب کې 6 نور مریضان هم د دغه وبا ښکار شوي دي او د دې تصدیق شوی دی چې دې سره په ټول سعودي عربستان کې د متاثرینو تعداد تر 2040 پورې رسیدلی دی. خو اوس مهال په سعودي عربستان کې د دې وبا له لاسه څوک مړه شوي نه دي. الله تعالی دې وکړي چې دا وبا په ټوله دنیا کې ختم شي، خصوصا د مسلمانانو په ملکونو کې دی. الله تعالی خپل رحم وکړي او پاک رب دې وکړي چې د سعودي عربستان د مسجد نبوي او مسجد الحرام دغه رڼاګانې او ښکلاګانې بیرته برقرار شي او خلک ورشي هلته حج او عمرې وکړي او د دغه مقدس ځای د زیارت نه خوند واخلي. د سعودي حکومت ویلي دي چې دا کار موږ د خلکو د حفاظت لپاره کړی دی او ویلي دي چې کله دا وبا ختم شي نو بیرته به مسجد الحرام او مسجد نبوي د خلکو پر مخ خلاص شي. دوستانو، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ مهرباني وکړئ موږ سره په کمنټس کې خپل نظر شریک کړئ. که غواړئ چې د دنیا د حالاتو نه خبر وساتل شئ نو دنیا کلیک چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د ګورو نشان هم وهئ چې په راتلونکي کې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته په وخت ور رسیږي. ډیره مینه او مننه. تر بیا د الله په امان.